اهنا بخير الامم ساس دا سر غنم مي غان زن تزر ما بتر سو پغم اهنا بخير الامم اهنا بخير الامم ساس دا سحابيات د ژوند فلوشه درنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د صحابیاتو د ژوند د فلوشو و خبرونه ته بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني من أوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو رفيا أو خوشالي دا پاك ربنا وارم پدی هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتان ولري او خوشحالي مو په برخوي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د صحابیاتو د ژوند پلوشې. قدرمنو اوریدونکو، په نننۍ خپرونه کې تاسو ته د څو صحابیاتو رضی الله عنهم په هکله معلومات درکوو. لومړی حمنه بنت جحش رضی الله تعالی عنها، نوم حمنه، د پلار نوم جحش بن رعاب، د مور نوم امیمه بنت عبدالمطلب، د الهی پیغمبر صلی الله علیه و سلم عمه، اورونه عبدالله بن جحش، ابو احمد بن جحش، عبید الله بن جحش، او خور زینب بنت جحش، د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم بیبی او میرمن. نو حمنه بنت جحش د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د عمل لورم کیږي او همدارنګه د محمد رسول الله خوشینه او خینه هم کیږي. د حمنه ورور عبید الله بن جحش چې کله مکې مکرمې نه حبشې ته هجرت وکړه، نو په حبشه کې د خپل دین نه واوښته، نصرانیت ته لاړه او د شرابو په څکلو باندې پیل وکړه، او تر دې چې په نصرانیت باندې هغه مړ شه، نو بیا د هغه ښځه ام حبیبه بنت ابو سفیان د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په نکاح کې راغله چې نکاح د حبشې پادشاه نجاشی تړلې ده. حمنې د خپلو دوه ورونو سره عبدالله او ابو احمد سره مدینې منورې ته هجرت کړی او په مکه کې خپل ځایونه تش پریښي. کله چې حمنې مدینې منورې ته هجرت وکړه، نو د اسلام سفیر سره چې هغه مصعب ابن عمیر دی نکاح یې وکړه. او ابو مصعب هغه صحابی دی چې هغه په دویم بیعت کې محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم سره چې کله انصارو کوه ګډون هم کړی. د دین وروسته د بدر پیښه منځته راځي، او په دغه پیښه کې لوی ارزښتناکه برای د مسلمانانو په برخه کیږي، او مسلمانانو د شرک مشران او د ګمراهي پیشوایان له منځه وړي، او دا لکه ابو جهل، عقبه بن ابي معيط، امیه بن خلاف او داسې نور. بیا قریشو چې په بدر کې لوی درد او مصیبت ولید، نو په ښه اراده یې وکړه چې د مسلمانانو څخه خپل انتقام په راتلونکي کال کې په احد کې واخلي. په احد کې د مسلمانانو بیرغ د مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه په لاس کې دی چې هغه د حمنې خاوند دی. او حمنې خپل خاوند سره دا فیصله کړې وه چې هغه به د جنگ په میدان کې د ټپي شوو مجاهدینو علاج او تداوی کوي، تګو ته به اوبه ورکوي. د حضرت حمنې رضی الله تعالی عنه ورور عبدالله او همدارنګه مامای سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه هم د احد په جنگ کې ګډون کړی و. الهی پیغمبر صلی الله علیه و سلم احد ته د زرو کسانو سره اوت، ولیکن عبدالله بن ابی بن سلول چې د منافقینو رئیس و د دریسو کسانو سره بیرته ستون شو او احد ته لاړ نه شو. د جنگ له پیل کېدلو ړومبی
الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لوړه باندې 50 تنه غشي ویشتونکي مقرر او ځای پر ځای کړل، او دوی ته توصیه وکړه چې دوی خپل ځایونه په هیڅ ډول پرې نږدي، ولیکن دوی د خپل پیغمبر امر او هدایت هیر که هماغه و چې د ګټلې جنګ پله په بله شوه او مسلمانان د ماتې سره مخامخ شول. او دغه الهی وینا یې هیره کړه چې الله فرمایي: من یطیع الرسول فقد اطاع الله ومن تولى فما ارسلناك عليهم حفيظا. څوک چې د رسول اطاعت وکړي نو هغه د الله اطاعت وکړه، او څوک چې شا وګرځوي نو ته مو پر هغو باندې ساتونکی لیږلی نه یې. نو څرنګه به الله هغه چا ته برای ور په برخه کړي چې هغه د الله او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم له امره مخالفت او سرغړونه وکړي؟ نو همدا و چې په مسلمانانو کې ډیره ژوبله او وژنه وشوه، او د الهی پیغمبر تره سید شهدا حمزه، عبدالله بن جحش، مصعب بن عمیر، سعد بن ربیع، انس بن نظر، عبیدالله بن عمر بن حرام، عمر بن جموح، حنزله او داسې نور ګڼ شمېر صحابه کرام په شهادت ورسېدل. نو د احد په جنگ کې د حضرت حمنه رضی الله تعالی عنها خاوند مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه هم په شهادت رسیږي. کله چې الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم له احد څخه مخ په مدینې په راستنېدلو شه، نو حمنه ورسره مخامخ شوه. نو حمنې ته د ورور عبدالله د شهادت خبر ورکړی شو، نو هغې ویلې: انا لله و انا الیه راجعون، او د خپل ورور ته دعا وکړه. او بیا ورته د ماما حمزه بن عبدالمطلب رضی الله تعالی عنه د شهادت خبره وشوه، نو هغې بیا وویلې: انا لله و انا الیه راجعون. او چې کله ورته وویل شو چې ستا خاوند مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه هم په شهادت رسیدلی، نو هغه په چیغو شوه، او د سوز او فریاد څپه ورباندې راغله، او په د سوز او د فریاد په څپه کې ډوبه شوه. نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل: ان زوج المرأة منها لب مکان، د ښځې خاوند د هغې په نس په یو خاص مقام او مرتبه کې دی. ځکه حمنې د ورور او ماما په باب داسې ونه که څنګه چې د خپل خاوند په باب په چیغو او په فریاد شوله. د ابن ماجه په روایت چې کله حمنې بنت جحش ته وویل شو ستا ورور ووژل شو، نو ویلې رحمه الله: انا لله و انا الیه راجعون. او بیا چې ورته وویل شو ستا خاوند ووژل شو، نو وی ویلې: وا حزناه، څومره غمجنه کړم. نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل: ان للزوج من المرأة لشعبة ما هي لشيء، بشکه خاوند ته له ښځې نه یوه څانګه راغلې ده چې بل څیز ته داسې نشته. بیا چې د حمنې د عدت موده تیره شوه، نو بیا د هغې سره طلحه بن عبیدالله نکاح وتړله، او ورڅخه یې دوه زامن وزیږېدل، یو محمد او بل عمران. واقعا قدرمنو اوریدونکو، د ښځې ټول امید او د ښځې ټوله هیله د هغې خاوند وي. چې خاوند وي ښځه به په غم او په خفګان کې ورسره ژوند تیروي، چې خاوند وي ښځه به په ولګه او په تنده کې هم ورسره ژوند تیروي، چې خاوند نه وي نو چې ټوله دنیا د ښځې دا ښځه به بیا دا دنیا څه کوي؟ نو ځکه حضرت حمنه رضی الله تعالی عنها د خپل د ورور په شهادت باندې نه ژاړي، وایي: انا لله و انا الیه راجعون. د خپل ماما په شهادت باندې نه ژاړي، وایي: انا لله و انا الیه راجعون. خو چې کله هغې ته د خپل د خاوند شهادت خبر ورکول کیږي، هغه په چیغو کیږي، او د سوز او فریاد څپه ورباندې راځي، او د سوز او د فریاد او د غم په څپه کې ډوبیږي. الله رب العزت دې هیڅ خور نه بی خاونده کوي. د کومو خویندو چې خاوندان شته، الله دې هغو ته د مینې او د محبت ژوند ور په برخه کړي. او د کومو خویندو چې خاوندان په شهادت رسیدلی وفات شوي دي، الله رب العزت دې هغو ته د زړه صبر او نعم البدل په نصیب کړي. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، حضرت حمنه رضی الله تعالی عنها د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د استحاضی حدیث روایت کړی چې هغه د احادیثو په کتابونو کې، همدارنګه زمنګ د فقه په کتابونو کې پوره په تفصیل سره ذکر او موجود دی. دویمه، حضرت رمله بنت شیبه رضی الله تعالی عنها، نوم رمله
د پلار نومې شیبه بن ربیعه، د ترور نومې عتبه بن ربیعه، چې دواړه د الهي پیغمبر صلی الله علیه وسلم له سختو دښمنانو څخه ول. د رملې خاوند عثمان بن عفان الثقفي او په مکه کې د الهي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړی او مسلمانه شوی. رملې په مکه کې د خپل اسلام اعلان وکه او د خپل خاوند سره یې مدینه منورې ته هجرت کړی. رملې د خپل قوم څخه ډیر تکلیفونه، ډیر ربړونه ولیدل، او بیا یې له خپل پلار او تره څخه خورا زیات ربړونې ولیدلې. او دا چې پلار او تره یې د حق او هدایت پیغمبر سره چې خلکو ته د دنیا او آخرت د ټولو ښېګڼو او نیکمرغیو دین راوړی دی، ډیره دښمني کوله او تر وسه وسه یې د هغه د تبلیغ او تعلیم مخه نیوله. ولې؟ هغه چې الله غواړي هغه خامخا کیدونکی دی. الله رب العزت په سورت صف کې اتم آیت کې فرمایي: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. بل دغه د حق دښمنان په دې نه پوهېدل چې ظلم او ناروا هیڅ دوام نه لري او پاتې کیدونکی نه دی، او الله تعالی د خپل پیغمبر مرستندوی او د هغه غالبونکی او کامیابونکی دی. همدارنګه الله په سورة روم کې اوڅلوېښتم آیت کې فرمایي: ولقد ارسلنا من قبلک رسلا الى قومهم فجاؤوهم بالبينات فانتقمنا من الذين اجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. د الله رب العزت د نصرت وعده په بدر کې ښکاره او ترسره شوه، او هغه داسې چې مشرکان د خپلو مشرانو او جنګیالانو سره په ډیر غرور او تکبر د زرو تنو په شا او خوا کې اووتل، حال دا چې د الهي پیغمبر سره د مسلمانانو شمیر درې سوه او دیارلس تنه و. مخکې له دې چې د دواړو ډلو ترمنځ جنگ پیل شي، نو د مشرکانو له ډلې څخه عتبه بن ربیعه او ورور شیبه زوی ولید بن عتبه میدان ته اووتل، او د مسلمانانو څخه یې درې تنه د مقابلې او مبارزې دپاره وغوښتل. نو بیا هماغه شو چې د مسلمانانو لخوا سید الشهدا حمزه بن عبدالمطلب، علی بن ابی طالب او عبیده بن حارث د مقابلې میدان ته اووتل. نو بیا خبره دا شوه چې حمزه د خپل مقابل شیبه او علی خپل مقابل ولید بن عتبه اووجل، او هر څه چې عبیده و هغه د خپل مقابل عتبه سره په ګزارونو شو، تر دې چې دواړه پر ځمکه زخمیان او ټپیان پریوتل. بیا حمزه او علی دواړه عتبه ته ځانونه ورسول او ژوند ته یې خاتمه ورکړه. بیا حمزه او علی دواړه عبیده د مسلمانانو خوا ته ورسوه، او عبیده یوه پښه له لاسه ورکړې وه. په دغه وخت پر قریشو باندې لیونتوب راغی، او د دواړو ډلو ترمنځه د جنگ اور ولګید او په شغلو وهلو شو. نو هماغه شو چې په دغه جنگ کې د بدمرغانو زعیم او د بیعقلانو بادار ابو جهل اووجل شو. بیا عقبه بن ابي معيط چې الهي پیغمبر ته ډیر اذیت او تکلیف رسوه، د ابو جهل د سرنوخت سره مخامخ شو. همداراز بلال په هغه مشرک باندې چې بلال ته د عذاب قسمه قسم ترخه ورڅکلي و بریالی شو، او د خپلو ملګرو سره د کافر او ظالم امیه بن خلف ځان ټوټه ټوټه وګرځوه، او برای د مسلمانانو په برخه شه. اوس هم هغه ظالمان او هغه جابران چې په مسلمانانو باندې ظلمونه کوي، نه شپه ګوري نه ورځ، نه ماشومان ګوري نه ښځې، نه سپینګیري ګوري او نه ضعیفان، الله رب العزت به د دغو مجاهدینو او د دغو ځوانانو او د دغو سپینګیرو په لاس دا د کفر او د اسلامیت غلامان او دښمنان ټوټه ټوټه کوي، او الله رب العزت به برای او کامیابی مسلمانانو په برخه ګرځوي. هنده بنت عتبه او خاوند ابو سفیان بن حرب لا په خپل شرک باندې و چې د هندې د تره لور رملې او خاوند اسلام قبول که، او څه وخت چې د خپل پلار عتبه د خپل تره شیبه او د خپل ورور ولید بن عتبه له وژل کېدلو خبره شوه، نو د رملې اسلام منلې بد وګڼه او ورته د اسلام منلو په باب د عیب خبرې وکړې. هنده د رملې په شان د هدایت په لاره څنګه چې هغه رمله روانه وه، هغه روانه نه وه، ځکه هغه پوهېدله چې پلار یې عتبه په باطله روان و. او بیا چې د مکې د فتح ورځ شوه، نو بیا هنده وپوهېدله چې رمله له هغې څخه ډیره هوښیاره وه چې ورڅخه یې ړومبۍ ګمراهي پریښېده او اسلام یې منلی. نو په دې وخت کې هندې هم ایمان راوړ، او دواړه په اسلام باندې مړې شوې. الله ربالعزت دې جنت د دیو ځای وګرځوي. نور به م واورو قدرمنو اورېدونکو، خو هغه دیوی دمینه اورست. ای نبی خیر الامم ساسی می دا سر گنم می
سوف غم اهنا بخير الأمم اهنا بخير الأمم ساسي مدى سرقنم ميغوان سنتزري ما بطر سوف غم اهنا بخير الأمم قدر منو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلې اومنی اما بنت خالد بن سعید رضی الله عنها نوم یې اما پلار یې خالد بن سعید بن عاص مور یې حمیه بنت خلاف مور او پلار یې د اسلام له سابقینو او د حبشې له مهاجرینو څخه دي اما بنت خالد د مسلمان پلار او د مسلمانې مور لور ده او کنیه نوم یې په ام خالد سره دی ام خالد د خپل مور او پلار سره د اسلام په ګڼو سورو کې ژوند کړی دی کله چې وده وکړه او لویه شوه او هوښیاري او بیداری زیاته شوه نو په دې وپوهیدله چې مور او پلار یې او نورو مهاجرینو د مکې د قریشو د ظلم او د ناروا د لاسه کور او وطن پریښی او بیا هم دغه ام خالد پر دې باندې زیاته خوښي وکړه چې نجاشي د حبشې پادشاه د قریشو رالیږلي کسان له خپل هیواد حبشې څخه وویستل او د هغو سره یې راغلي مهاجرین بیرته مکې ته ونه لیږل او د قریشو له ظلم او ناروا څخه یې لرې په خپل هیواد کې په امن او سلامتی سره پریښودل ام خالد ته دا د خوښي او ویاړنې خبره ده چې د حبشې پادشاه نجاشي د راغلو مهاجرینو په خوله چې دا هم مهاجره او د مهاجرینو په ډله کې وه خپل سلامونه الهی پیغمبر ته لیږي او هغې په ډیر افتخار سره دا یادونه کوله او ویلې کنت فی من اقرا رسول الله صلی الله علیه وسلم السلام من النجاشی زه د هغو کسانو سره وم چې هغو د نجاشی له طرفه الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته سلام ویل کله چې مهاجرین مدینې منورې ته ستانه شول نو دوی ته وویل شو چې الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خیبر ته وتلی نو بیا جعفر د راغلو مهاجرینو سره خیبر ته روان شو نو څنګه چې مهاجرین خیبر ته ورسیدل او دوی ته د الهی پیغمبر نظر شو نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم له ډیرې خوشحالۍ څخه داسې وویل ما ادري بایهما انا اصر بفتح خیبر ام بقدوم جعفر زه نه پوهیږم چې د دواړو په کم یو باندې خوښي وکړم د خیبر په فتح کولو سره یا د جعفر په راتللو سره بیا چې الهی پیغمبر ته د نجاشي سلام ورسول شو نو الهی پیغمبر د هغه د سلام جواب وویل او ورته د خیر دعا وکړه ام خالد د الهی پیغمبر په قرب سره ډیره خوښي کوله او الهی پیغمبر به کله کله هغې ته سوغات لیږه ابن سعد په خپل طبقاتو کې لیکي چې ام خالد بنت خالد ویلی دی الهی پیغمبر ته جامع راوړل شوې او په دغو جامو کې یوه توره جامه هم وه نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل من ترون النکس و هذه فسکت القوم چې کله دا جامه راوړل شوه نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل چا ته مناسبه ګڼئ چې دغه جامه ورواغوستل شي نو قوم او حاضرو کسانو څه ونه ویل ټول چپ پاتې شول د دې نه وروسته په خپله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ایتونی به ام خالد ما ته ام خالد راولی نو ام خالد محمد رسول الله ته راوستل شوه نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل لاس سره جمع ورواغوستله او ورته وویلی ابلی واخلقی دا جامه واغونده او زړه یې کړه په دغه جامه کې یوه شنه یا زیړ علامه وه نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل یا ام خالد هذا سناه اې د خالد مورې دا د هغې سناه یعنی د هغې ښکلا ده ام خالد اوږ ژوند وکه ځکه الهی پیغمبر هغې ته دعا کړې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلي ابلی واخلقی
د ام خالد سره زبیر بن عوام نکاح کړي او لغه څخه امر او خالد زیږولي. ام خالد د الهی پیغمبر څخه احادیث اوریدلی او د هغو روایت یې کړی. له هغې څخه سعید بن عامر اشداق روایت کړی او کله چې هغې ته وویل شو آیا تا له الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه څه اوریدلی دي، نو هغې به وویل سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یستعیذ من عذاب القبر. مال الهی پیغمبر صلی الله علیه و سلم څخه اوریدلی چې هغه د قبر له عذاب څخه پناه غوښتله. بخاری ویلی لم تعش امرأة ما عاشت هذه، بلې ښځې دومره ژوند نه دی کړی څومره چې دې ژوند کړی، ځکه د هغې ژوند لپاره محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دعا کړې وه. بلا ام رافع رضی الله تعالی عنها نوم سلما کنیه ام رافع خاوند ابو رافع د الهی پیغمبر صلی الله علیه و سلم خدمتگار او خاوند ابو رافع هغه هم د الهی پیغمبر صلی الله علیه و سلم په خدمت کې و. نو دا څومره لوی شرف دی چې خزی او خاوند ته الله رب العزت پر بخښه کړی چې دواړه د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د دواړو جهانو د سردار خادمان دي. ام رافع او ابو رافع دواړه چې کله په مکې مکرمه کې الهی پیغمبر سره ول دې دواړو اسلام منلی دی، یعنی دواړو د اسلام د لمر ختلو کتون کی ول او د لمر د تودوالي څخه استفاده کون کی ول، مګر دواړو ته د قریشو څخه ډیر اذیتونه او تکلیفونه ورسیدل او دا په دې سبب چې دوی ویل الله رب العالمین ولا نعبد سواه، د عالمیانو رب الله او بیل د څخه د بل عبادت نه کوو. سلما د الهی پیغمبر او د نبوت کورنۍ خدمتګاره وه او د دغه کورنۍ سره په غم او خوشحالی کې شریکه وه. کله چې خدیجه الکبرا ام المؤمنین اولاد وزیږوه نو له ام رافع څخه یې مرسته وغوښته، او چې فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها د زیږیدلو درد ونیوله نو بیا همدغه سلما وه چې د هغې خدمت ته حاضره وه. معنا دا چې سلما د غم او خادی په حالاتو کې د آل نبوت په خدمت کې وه او په خدمت کولو یې له پوره صداقت او اخلاص څخه کار اخیست. بیا چې کله د حمزه بن عبدالمطلب له اسلام منلو څخه خبره شوه نو هغه په ډیرې خوشحالۍ کې شوه، ځکه د هغه مسلمانېدل یې د اسلام د عزت او قوت سبب وګڼه. کوم وخت چې د قریشو خوارا بد ابو جهل د الهی پیغمبر په باب شکنځلې وکړې نو ابو جهل ته چې د خپل قوم سره په مجلس کې ناست و سید الشهدا حمزه ورغی او هغه یې په خپل لیندۍ سره په تندي وواهه او هغه یې ډیر زخمی که، او ورته ویل آیا ته هغه ته شکنځلې کوې او زه د هغه پر دین یم، څه چې هغه وایي زه یې هم وایم. بیا چې د ابو جهل کسان د هغه د مرستې لپاره پورته شول نو ابو جهل هغو ته وویل ابو عماره پرېږدی، یعنی سید الشهدا دا حمزه پرېدی، په الله سوګن ما د ده وراره ته ډېرې خرابې شکنځلې وکړلې. نو دغه پیښه د حمزه د مسلمانېدلو سبب وګرځېد او الهی پیغمبر د حمزه په مسلمانېدلو سره قوت او اطمینان پیدا که او غم او تشویش یې مخ په سپکېدلو شو. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ام رافع مرستندوی و. په ځینې اوقاتو کې به چې د عمر رافع د خپل خاوند سره څه ستونزه راغله او عمر رافع به یې وهلې وه نو رابغله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به شکایت وکه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به د عمر رافع مرسته کوله او داسې به یې ورته ویلې یا ابا رافع لم تأمرک الا بخیر، او په بل روایت کې راځي لا تضربها یا ابا رافع، ای ابا رافع هغې تا ته امر نه دی کړی مګر په خیر سره، او په بل روایت کې دا راځي چې ابو رافع تو عمر رافع مو وهه. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سلما یعنی د عمر رافع مرستندوی و او تل لپاره به هغې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د کورنۍ خدمت کوه او دواړه په اسلام باندې وفات شول. الله رب العزت دې دواړو ته جنتونه نصیب کړي. نو قدر من اوریدونکو دا و زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درنه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درنه حضور ته راځم تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب. اهن بخير الامم ساسن داستر گنم میغوان زنت زرم بطر سوپا غم اهن بخير الامم اهن بخير الامم ساسن داستر گنم میغوان زنت
سو پغم اے نبی خیر الامم تا نچ جدا یم اش پورز پجڑا یم گلاب سودا یم تا نچ جدا یم اش پورز پجڑا یم گلاب سودا یم ڈر یم زخمی زگر اور کے دہ جرن سزم اے نبی خیر الامم ڈر یم زخمی زگر كيد هجران سزم اي نبي خير الامم اي نبي خير الامم ساسم دا سر غنم امي غوان زنت زر يما بتر سو پغم اي نبي خير الامم بل مد پزڑو کی اور شنو سب اسکور تان شما بکلی کور بل مد پزڑو شما بکلی کور کلی کمی خادم ددر اے بگلاستا کرم اے نبی خیر الامم کلی کمی خادم ددر اے بگلاستا کرم اے نبی خیر الامم اے نبی خیر الامم ساسم دا سر گنم امی غوان زنت زر یما بطر سو پغم اے نبی خیر الامم زدا اراد لرم دیر دامو دیل رم ستا دشن روزی لرم زدا اراد لرم دیر دامو دیل رم ستا دشن روزی لرم نالر ماسی مزر زمج برا سبقم اے نبی خیر الامم نال رماسی مزر زمج برا سبقم اے نبی خیر الامم اے نبی خیر الامم ساسم دا سر گنم امی غوان زنت زر یما بطر سو پغم اے نبی خیر الامم عشق کے بیمار یما ناس پہ انتظار یما خدای نا امید وار یما عشق کے بیمار یما ناس پہ انتظار یما خدای نا امید وار یما شکر زار اکبر یا زلی باز درزم اے نبی خیر الامم شکر زار اکبر یا زلی باز درزم اے نبی خیر الامم اے نبی خیر الامم ساسم دا سر گنم امی غوان زنت زر یما بطر سو پغم اے نبی خیر الامم